بلوسه خو به دکې خمس مورود ما ولي د پنجابي سخته کې خمس مورود ما ولي د سندي سخته کې خمس مورود لا کوم تاګه نتا بولانه ته چترال دي تاول زه پښتونستان جوړم پښتونستان والا په خپل راولار سولې په پیسو په لجنګ په خزانه جنگ په دولار سولې نتا دا به تاسو ما پښتون زما بلوس زما کوم زما انسانان زما خلق ته دې څه خدمت وکې ته معلوم سولې چې ته مفاد پرسته ته معلوم سولې چې ته د مطلب پوری کار کوي ته معلوم سولې چې ته د پیسو لپاره کار کوي ته په دوو لارو ولې سولې تا په نوکریانو جنګو ستا په فنډو جنګو ستا په ډیمو جنګو ستا په شنو ټینکیانو جنګو ستا په پټرولو جنګو ستا په ګورنري جنګو ستا په وزارت جنګو تی ولې په دوو لارو سولست تی خو پښتونستان جوړوئ نن څه سو پښتونستان یو وایي هغه ښه ناست دی بل وایي هغه ښه ناست دی اوس موږ نه یو خبر چې کوم یو ښه ناست دی دا معلوم دی چې دواړه ښه ناستان دي اما ما نه خطا باسه زما کوم به نه خطا باسه ما کوم به څو تر څو په دې خبره خطا باسه لوی افغانستان لوی افغانستان ته لوی افغانستان څه کوي تا په خپل کور جوړ کړی دی په کوم کور کې چې تا نمک خورې تا د هغه نمک احترام کړی دی لوی افغانستان زما دپاره هم محترم دی همسایه ممالک زما دپاره هم محترم دی الله موږ اسلام کې ستا چې د همسایه به خیال ساتي ته په هغه سیاست مه کوه هغه باندې کوم مه خطا باسه راسه ښکاره کړه خدمت کوی سې کوم راپورته کوی سې څو کالجان دې جوړ کړي دي څو یونیورسټیانې دې جوړې کړي دي څو هسپتالونه دې جوړې کړي دي څو سپورټس کمپلکس دې جوړ کړي دي څو کمیونټي سینټر دې جوړ کړي دي څو لایبرریانې دې جوړې کړي دي ښکاره کړه میدان باندې ښکاره کړه نن دلته موږ په دال کا کې یو کمیونټي حال نه لرو چې موږ د خلکو سپید سفید پوشه خلک دي واده کوي شادي هله منډې وایي کروړونه ګاري لکونه ګاري بیا چې دی پور را دا کوي الله دې شور څه وکړي هلته ټاټه ټیک سي د ګرومه حق وه حق خبره به کوو موږ کمیونټي ورسه په پنجاب کې وګرځه په سند کې وګرځه په خیبر پختونخوا کې وګرځه په هر حلقه کې کمیونټي حال جوړ کړی دی کمیونټي حال یې په دې جوړ کړی دی چې په هغه کې به زموږ غریب او سپید پوشه خلک به په هغه کې ودونه کوي هغه کې به زموږ غریب خلک به فاتیاوې کې اخلي جرګې به کې کوي فیصلې به کې کوي کښینې به کې علاقې مسلې به کې حلوي موږ بنیادي یو سهولت لسته یو سیستم دا زما منشور دی انشاءالله تعالی کرب کړ زه به تېله کمیونټي حال جوړوم انشاءالله خدای دې ماته وس راکړي ما دا لاسه وعده کړې ده که ماته خدای راکړل زه په خپل د جېبه لا در جوړوم ما وعده ده الله زه د دې لپاره نه یم راغلی الله ماته پلار د نیکه څه راکړې ده شکر د ډېره راکړې ده ما دا ژوند دا ځواني سوی دپاره وف کړې ده په دې مې وف کړې ده چې انشاءالله تعالی زما د مرګ ماته کې ماته دعا کوي سړی خو هغه دی چې خلک یې په ښه نامه کې یاد کړي په ښه نامه کې یاد سي د مرګه بل بعد دې خلک په ښه نامه کې یاد کړي دا خو نه دی ژوند ژوند خو حیوانان هم کوي ژوند خو حیوانان هم کوي هغه دې خدای رزق ورکوي بعد ژوند نه دی چې ته مونځ اودس کوې الله یادوبه مګر د یو مسلمان خدمت نه کوم وسه لرم د مسلمان خدمت نه کوم دا نه دی ژوند ته مونځ اودس کوې په نیت کې دې دا سوچ د اکا زوی ولې مخته ولاړې تربل ولې مخته ولاړې همسایه ولې مخته ولاړې دا نه دی ژوند دا ته چې نن په مخه نه شې دا ته چې پاته یې په دا هغه پاته یې او الله پاک ویلی دی د ظالم به زه مخته نه شې تلی ظالم هېڅ ګون مخته نه شې تلی او موږ دوی مونځ اودسونه عبادتونه کوو نیتو کې پیسې دي په نیتو کې نور سل غلط شیان دي دا نیتونه صفا کوي که تهیې پاته راغله زه مې کې محرم ملک عادل خان قدم بڑاو سر خلاص شو مورونو